Bismillahirrahmanirrahim. The DMK Lomle Semester B Section Masin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaman ustaso neve topic chukum shuru ki ya chambers of the heart ya da zro jopunu na shuru ko. Chem razu awalni chamber ta chaga right atrium de. Right atrium the tools lo purtane ya right upper chamber de ya jof de da da barkha chidi barkhe ta the tool wujud the vena the superior and inferior vena ka wa da la razi charta right atrium ta kala cha right atrium ta vena ra la dui pam kai the arterial ventricular valve da la charta right ventricle ta kha am da the right arterial ventricular valve da la razi da vena یا دې یو بل نوم مخلي ترایکاسپید وال هم ورته وای ترایکاسپید وال هم دې ته شي کوي وای د رائټ آرټریم کومي د زړه په کومو برخو په جوړښت کې برخه اخلي لکه خاص کر اوس موږ تاسو ویلې چې یو سترنو کاستل سرفیس دی د دې څه برخه چې کوم دا لږه برخه د سترنو کاستل سرفیس په جوړښت کې برخه اخلي بلې چې کوم دی بله برخه د دې چې کوم دا څه موږ ورته ویلو چې زړه یو بیس لري په بیس کې د دې کومه برخه څه چل کې جوړښت اخلي او بل چې کوم دی د رایټ بارډر چې کوم دی رایټ بارډر کنه د زړه ښي طرف ته د ښي طرف ته رایټ بارډر پورتنۍ برخه هم د چا په ذریعه باندې د رایټ آرټریم په ذریعه باندې هغه څه چل کې جوړیږي نو په لحاظ موږ چې ویلی شو چې رایټ آرټریم د زړه پورتنۍ جوب یا چمبر دی چې د ټول وجود نه وینه چې کوم دا هغه راځي اول چرته همدې رایټ آرټریم ته رایټ آرټریم چې کوم دی بیا د رایټ آرټریو وینټریکولر والف یا ترایکاسپید والف د لارې پمپ کوي چرته رایټ وینټریکل ته چرته رایټ وینټریکل ته ښه او بیا موږ وویلې چې په خپله د زړه په سرفیسو کې او د بیس او د بارډر په جوړ وخت کې هم نوموړی دهلیز یا چمبر څه چل کوي برخه اخلي لکه یو موږ تاسو ویلې چې سترنو کاستل سرفیس په جوړښت کې هم برخه اخلي د بیس په جوړښت کې هم کومه برخه اخلي د رایټ بارډر د رایټ بارډر پورتنۍ برخې په جوړښت کې هم مربوطه جوف یا چمبر چې کوم دی څه چل کوي برخه اخلي د اکسټرنل فیچر د نظر یا د خارجي منظرې د نظر کې خېلې موږ تاسو چې رایټ آرټریم ته ګورو د دې سفیرې وینه راځي او د دهلیز په پورتنۍ برخه کې خلاصېږي د لاندې نه انفیریر وینا کاوه راځي او په مربوطه برخه کې څل کېږي خلاصېږي او بل مربوطه برخه چې کوم ده لکه څنګه چې موږ تاسو ویلې په خپله د خارجي منظرې د نظره د دې په سر باندې یو ساختمان دی د دې چمبر د پاسه که نه د دې د پاسه یو ساختمان دی چې آیوریکل ورته وایي دغه آیوریکل لاتین نفس دی غوږ شیف ته سټرکچر ته وایي که نه په مربوطه برخه کې دا څه لري موقعیت لري او دا رایټ آرټریم چې کوم دی دا ورټیکلی الانګیټډ دی مطلب څه ته اوږد دی عمودي لکه څنګه چې خارجي منظرې د نظره موږ تاسو وایو دغه رایټ آرټریم چې کوم دی په خپله په همدې کې دلته په رایټ بارډر کې دې کې یو ګرو د ګرو خارجي منظرې د نظره ښکاري کله چې دا دې طرف ته واوړي په همدغه کې چې کوم دی دلته یو ګرو ده چې دغه ګرو په کوم ځای کې ده دا د سفیریر وینا کاوه او د انفیریر وینا کاوه د اتصال برخه کې چې کوم ځای کې دوی دواړه سره یو ځای کېږي دلته یو ګرو ده چې بیرون کې ښکاري هغې ته سلکس ټرمینالس وایي څه ورته وایي سلکس ټرمینالس په بیرون کې ورته سلکس ټرمینالس وایي په همدې ځای کې که نه بیرون نه چې ښکاري په داخل کې چې کوم دی په داخل کې همدغه برخه د عضلاتو د وجې نه زګه ده چې هغې ته کرسټا ټرمینالس وایي هغه برخه چې کوم بیرون کې یو ګروف یا میزابه جوړه کړه له هغې ته څه وایي سلکس ټرمینالس هغه برخه چې کوم په داخل کې دغه د سلکس ټرمینالس داخل کې موقعیت لري هغه زیګه برخه ده چې هغې ته څه وایي کرسټا ټرمینالس د زیګه ولې ده دا د عضلاتو د وجې نه دلته مسکولر ریج دي چې همدغه د عضلاتو د وجې نه دغه مربوطه برخه زیګه ښکاري چې دې ته څه شوی کرسټا ټرمینالس په داخل کې د دغه اس د سلکس په پورتنۍ برخه کې چې کوم دی په پورتنۍ برخه کې دلته چې کوم دی نوډونه دي اس ای نوډ د ساینو آر ټی ایل نوډ چې ورته وایي که نه اس ای نوډ
څشه دي عمدل د سره دي موقعیت لري چې کوم اس ان او د وظیفه باندې تاسو خو پوهیږئ چې د زړه د پیس میکر وظیفه سیستم کوي ترسره کوي او همدغه وظیفه سرته رسوي. ښه، د خارجي منظرې د نظره بل چې کوم دی، موږ و تاسو دلته یو ګرو ګورو ګرو یا میزابه دلته تاسو وګورئ. په اونۍ لیکچر کې موږ و تاسو ویلي مو دلته دغه کومه ګروف چې ده دغه ګرو څه نوم ورته وایي؟ آرچو وینټیکولر ګروف. آرچو وینټیکولر ګرو څه چل کوي؟ آرچو وینټیکولر ګرو آرټیم د وینټیکل نه څه چل کوي؟ بیلیي. دغه د دواړو سپریشن چې رامنځته کوي د خارجي منظرې د نظره همدلته یو ګرو ده چې دې ګرو ته آرچو وینټیکولر ګرو وایي چې د دواړو چمبرونو د بیلخ باعث کیږي. ښه، په دغه ګرو کې څه شی موقعیت لري؟ په دغه ګرو کې چې کوم دی پخپله لکه ما چې تاسو ته ویلې په لیزي کې دا وګورئ، دا همدغه ګرو ده که نه؟ دا کوم شرایط چې دي رایټ کرونولوژي او کارډیک وین چې کوم دي په مربوطه ګرو کې څه چل کوي؟ خطوسیر کوي او ځي مخته. ښه، د مربوطه درس موږ تاسو اوس کنکلوژن راوباسو. موږ تاسو ته ویلې چې رایټ آرټریم د زړه اولنی او پورتنی چمبر دی چې دا عمودي او اوږد دی که نه؟ په شیبنه خارجي منظرې د نظره چې موږ تاسو ګورو دې د سوفیر وینا کاو راځي، انفیر وینا کاو راځي چې دا د ټول وجود وینه په اول ځل کې چې کوم دی رایټ آرټریم ته راځي. کله چې رایټ آرټریم ته وینه راغله، دغه رایټ آرټریم وینه د رایټ آرټری وینټریکولر والف د لارې پمپ کوي چرته؟ رایټ وینټریکل ته. چرته؟ رایټ وینټریکل ته. ښه، بیا موږ د خارجي منظرې د نظره داسې وویلې چې همدغه د سوفیدر او انفیر ویناکاو د اتصال برخې نه په خلف کې یا په قدام کې خارجي منظرې د نظره چې موږ ګورو دلته یو میزابه ده یا ګروف ده. ګرو دغه ګرو ته څه نوم وایي؟ دغه ګرو ته چې کوم دی، دغه ګرو ته کوم چې په بیرون نه ښکاري هغې ته سلکس ټرمینالس وایي. دغه سلکس ټرمینالس په داخل کې هم یو برخه ورکوي چې هغه برخه چې کوم ده زیګه ده. څه ده؟ زیګه ده. چې هغه زیګې برخې ته کرسټا ټرمینالس وایي. څه ورته وایي؟ کرسټا ټرمینالس، چې کومه چې زیګه برخه ده. دا وګورئ تاسو، ده دغه زیګه برخه چې کوم ښکاري دي څه وایي؟ کرسټا ټرمینالس. ښه، د همدغې په داخلي منظرې د نظره په همدغې د ګرو یا سلکس په پورتنۍ برخه کې چې کوم دی دلته اس ان اوډ موقعیت لري چې کوم د زړه د پیس میکر وظیفه پر غاړه وړي. دا څه چرته موقعیت لري؟ دلته موقعیت لري. بیا دغه رایټ اینډ لفټ دغه د رایټ اینډ لفټ آرټریمونو بیلخت موږ تاسو ویلی چې انټر آرټریل سپټم دوی سره بیلی. خو بیا آرټریم چې د وینټریکل نه بیلی، آرټری وینټریکولر ګرو ده چې دغه آرټری وینټریکولر ګرو په خپله دوی دلته یو میزابه هم جوړوي، یا ننوتې برخه هم جوړوي چې په همدغه کې کرونری آرټری او کارډیک وین نه سترګې خطو سیر. رایټ آرټریم ته انلیټ کیږي څه؟ مطلب د رایټ آرټریم ته د څه شي تخلیه کیږي؟ یو مان او تما تاسو ته شکل کې د یو سفیر وینا کاوا چې کوم د اولوی اطراف ټول د اکسیجنیټډ وینه دا د سفیر وینا کاوا په ذریعه راځي. انفیر وینا کاوا په ذریعه د سپری اطراف کرونری ساينس په خپل د زړه د کرونری وریدونو وینه. انټیریر کارډیک وین چې کوم د زړه یو ورید دی دا هم دلته تخلیه کیږي. او څه وختونه چې کوم دی رایټ مارجینل وین هم دا هم یو ورید دی په صدر کې موقعیت لري چې د دوی تخلیه هم چرته صورت نیسي؟ ډایرکټ رایټ آرټریم ته صورت نیسي. نو مطلب هغه کوم وریدونه دي چې رایټ آرټریم ته تخلیه کیږي؟ هغه عبارت دي له یا هغه کوم وریدونه چې کوم ډرین کیږي رایټ آرټریم ته هغه عبارت دي له یا کنسیسټ آف سوپیریر وینا کاوا، انفیریر وینا کاوا، کرونری ساینس، انټیریر کارډیک وین، سم ټایم the right marginal veins. خاص تاسو موږ تاسو internal feature of the internal feature of the right atrium باندې خبره کوم. internal feature د right atrium چې کوم دی دا تقسیمیږي په درې برخو باندې چې یو smooth part دی. smooth part یا posterior part چې د sinus venarum هم وایي دا انټرنل فیچر باندې خبره کوو. موږ تاسو خبر وکړو چې په دې سپوت فارټ کې چې کوم دی زیاتره ټول هغه ټرایبیوټریز چې کوم تخلیه
کیږي په رائټ اټم کې غدل ته کیږي پرته له یو ورید نه چې هغه انټیریر کارډیا کړین دی د دې نه بغیر نور ټول وریدونه چې کوم دي سوپیریر وینا کاوه انفیریر وینا کاوه کرونری ساینسونه او وینس کولډیز چې کوم څلور دانې وریدونه دي د دوی ټولو تخلیه چې کوم د چرته صورت نیسي په رائټ اټم کې په رائټ اټم کې په کومه برخه کې د انټرنل فیچر د نظر په هغه برخه کې چې کومه همواره برخه ده سموت برخه ده سموت برخه کومه برخه ده سموت برخه هغه برخه ده چې چرته د اندغ وریدونو تخلیه صورت نیسي چې چرته د اندغ وریدونو تخلیه نیسي برخه نیسي دغه سموت برخه ده ښه اندغ برخه سموت برخه ته یو بل نوم هم اخلي ډاکټر صاحب چې د ساینس وینرم وایي ساینس وینرم ساینس وینرم یو خوی سموت پارت دی د رایټ اټم کوم چې په داخلي برخه کې شری قرار لري دویم برخه چې کوم د ډاکټر صاحبانو هغه رپ پارت دی رپ یا زیګه برخه چې دا رپ یا زیګه برخه دی چې کوم دی د پیکټینیټ پارت هم وایي ډاکټر صاحبانو څه رپ پارت انټیریرلی موقعیت لري چې دی د پیکټینیټ پارت هم وایي څه ورته وایي پیکټینیټ پارت موته چې هم دي خارجي منظرې د نظر په همدغه برخه کې سو ایوریکل هم شلري قرار لري ښه دغه زیګه برخه ولې ده د زیګه برخه چا جوړه کړې ده د زیګه برخه چې کوم د عضلات جوړه کړې ده مسکولر ریج دی دلته یا دغه مسکولر ریج یا مسکولر پیکټینای هم ورته وایي پیکټینیټ مسکولای ګانی همدغه برخه کې قرار لري چې همدغه د مسکولر ریج د برخې دغه مربوطه برخو ته څه ورکړی دی زیګوالی ورکړی دی او دا په داخلي سطحه د رایټ اټم کې چې کوم دی انټیریرلی موقعیت لري چیرته موقعیت لري انټیریر ښه دا مسکولر ریج دا د کمی برخې نه نشت کوي شروع د کمزی نه کوي دا نشت چې کوي د کرستا ټرمینالیس نه کوي کرستا ټرمینالیس موږ تاسو ویلې وو چې هغه برخه چې کوم سلکس ټرمینالیس بیرون کې وو او داخل کې کرستا ټرمینالیس وو د کرستا ټرمینالیس نشت کوي ای او زی چرته قدام ته بیا کته کیږي زی تر کوم زی پورې تر آرټیو وینټیکولر اوریفیس پورې تر کوم زی پورې آرټیو وینټیکولر اوریفیس پورې دریمه برخه چې کوم د ډاکټر سیبانو هغه آرټیل سپټم دی انټر آرټیل سپټم انټر آرټیل سپټم کې په خپل دا سپټم دی چې دواړه رایټ اینڈ لیفټ آرټیمونه دی یو بل نه سره چل کړي دي بیل کړي دي د دغه سپټم کې چې کوم دی یو برخه دا چې هغه برخه چې کوم فورامین اووال وی کنه دا یو سوری دی په جنینی جون کې یا انټرا امبرایونیک جون کې هغه فیټرل سرکولیشن موږ تاسو په خبره کړې وه که خیال مو نو همدغه د فورامین اووال د لارې چې کوم دی د فورامین اووال د لارې تر څو کله چې څه بي کولپس وي د رایټ اټریم نه وینه ډایرکټ د فورامین اووال د لارې ځي چرته لیفټ اټریم ته بیا خپل سرکولیشن کیږي نو همدغه یو فورامین اووال اصطلاح دویم چې کوم دی کې یو فوسا ده چې دې ته فوسا اووالې سوی همدغه فورامین اووال پوست نیټل یا د ډیلیوري نو وروسته چې کله ماشوم پیدا شي همدغه بندیږي دغه یو ننوتې برخه جوړوي چې د سوی فوسا اووالس یا امبراینک سیمپټم هم ورته وایي امبراینک سیمپټم هم ورته وایي